ګرانو قدرمندو السلام علیکم سباون چینل د نوی سحر زیر کې ستاسو په خدمت کې خالده یاسمین حاضر ده او پروګرام مې راوړلې تاسو لپاره ډالې کې او په زیر کې نغمه زار ګرانو قدرمندو زموږ دا پروګرام سپیشلی ستاسو لپاره جوړ شوی دی په دې کې موږ تاسو ته هم زړې سندرغاړي زړې خو ته خیر نشو ویلي خو نوی کول چې څومره راغلي دي هغه به موږ تاسو سره انټروډوس کوو ګورو بچي هغوی سندره وی سنگه د دوی استادان څوک دي او په دې سندرو کې یا په غزلو کې فرق څه دی تاسو ته به هم د دې معلومات وشي او موږ تم د دې چینل همیشه دا کوشش وو او دی او وی به چې دی ښه نخا پروګرامونه ستاسو په خدمت کې وړاندې کړي قدرمندو په دې پروګرام کې موږ سره ډېر ښه ښه سندرغاړي به راځي چونکې زموږ د دې پروګرام لنډو بې روزه نو موږ سره یو داسې سندرغاړي دلته موجود ده چې هغه د اس تعارف محتاج نه ده د هغې نوم چې تاسو اورئ نو تاسو په مخ باندې به خندا راشي ځکه چې هغه ډېره خوږه نامه ده او زه دا غواړم چې هغې سره موږ سلام دعا وکړو ستړي مه شو کړو په خیرالي وکړو د هغې نه ښایسته ښایسته خبرې سندرې ها یو خبره بله سندرغاړو خو اکټینګ نشي کولی خو قدرمندو په دې پروګرام کې به موږ د سندرغاړو نه اکټینګ هم اخلو ګورو به چې دوی اداکاري څنګه کوي ستاسو د خندولو دپاره ستاسو د خوشحالو دپاره موږ سره جنان کوم آرټسټ ناصره کوم هنرمند ناصره هغه دا لیلا راځه چې دوی سره ملاقات وکړو لیلا السلام علیکم په خیر راغلی زمونږ سباون ته وعلیکم السلام ډېر زیاته مننه تاسو زه انوایټ کوم او زه ډېر زیاته خوشحاله یم چې دا فرسٹ اپیسوډ دی تاسو زه انوایټ کوم دا اسد زاده سره ډېر زیاته مشکور یم ډېر زیاته مننه لیلا همیشه د خو موږ دا ورېدلې چې لیلا بډې پوچا تاسو خبرې کوي مجنون سره نه هغه بل نه لاله زه بل نه نو زموږ را قدرمن دي د دوی استا आवाज خو وخت دي هم ستا خبرې هم ستا سندرې نو موږ دا غواړو چې ته په اوچت आवाज باندې د بدرې سروش په خبر وو کی چې دوی وو چې ته د موسیقي د میدان ته سنگر راغلي او کله راغلي خیر دا خوره راغله کې څه نه خو زه به وایم چې تاسو سره ټایم وینم خیر جی ما بابا لیکټینګ کولم چینل سپارا خو چینل سپارا اغه نه پس ماډلنګ تر عالمه اغه نه پس بیا لټون پروډکشن نو بتا سو اوره دني نو التا یو ماډل ای ضرورت دا بختیار خټک سیم یو غانا آی د پر ماډل ای ضرورت نو اغه په سلسله کې را لمه نو التا ما نه بیا شاکر سیم استاد هم ناس ته ما ته وی چې غانی سره د شوق شته نه نو ما بالکل شوق همشته بچپن نه نو بیا می یو سو لائنز ورته ویل نو هغه زما واز ډېر زیات اپریشیټ کم لائنز چې تا هغه ته ویلې هغه لائنز که ته لښاتې ما ته یو زموږ د قدر مند ته وی نو ډېر زیات خون وکي خو زه دا لري نه چې ته تم په مزه مزه خبر کې ته سندر څنګه دی بس خبره کې مې واز نیکس لو نه او سندر واز کی ها اوکي زه ته ما ته پیله د اخر هغه سندر یو دوه بولن کو بیا حسی پخلا وایم چې خطی خوشکسمتی دا چې بغیر د ماسته وختونه نه تیریږي خلیلہ دارت وای لیلا لیلا یو ډېر خسته نوم دی دا نوم تا خپل کوڅ کړو چې ته شي دا نوم په ما زمانی یې خو ستانیا ولې ستاسو نوم نه ورته نو باندې یار مان چې چې دا دی لیلا وی اذن کستا د نیا لیلا نوم زکه خو چې اغا د لیلا مجنون کیسې به اوري دی یا کیږي ګره نه اسه اسه خو بس خو اسه خو کستا په خپل لیلا يم لیلا یو غیر خسته سندره هم دا زلیلا يم زلیلا يم نو راځي قدر مند چې زلیلا يم ورو چې لیلا دا سندره څنګه ویلې دا تاسو لپاره خسته ډاله لالا زلیلا یا ما
वाह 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 डेर खा लेला डेर खा डेर खा डेर खा यार मना ना यार थोड़ी रखा संदर्भ आ रही जगह ही ना से भी आप बिल्कुल खनक कर रही देर का डाला चलेगी खबर ही कवा हाँ तकरीबन सुम रहा पशु डा सिंगिंग दिमाग को बकालू शु सिंगिंग की ओ दागी नमक क्यों तो माशाल्लाह आर्टिस्ट आ ओवरऑल दरे कार में शु दरे कार हाँ पर देख वो कार की कम सीधा ता पसीने की तेरे पर जी देखिए तकरीबन सुम रहा संदर्भ भी देखिए हमारा कमर्शियल सॉन्ग संगीली थी मूवीज तो पारंग कार करे थे वो आईएसपीआर तो पारंग इन सॉन्ग्स करी थी टोटल अंदाज़न सुनो अंदाज़न होते नहीं थे करी थी इश्मान ने थी फ्रांस के माँ सॉन्ग करी थे हाँ अल्पसर अदर तो ना सिलेक्शन में माँ नो अगर माँ द पारा थे तो एजांस खबर आवा और तो द खुशहाल है खबर आवा माँ द पारा नो अल्प में द्रे सॉन्ग्स में करी थी द अंदरे ऑडियो ओशु ओ सलो पाटी हां हां वेरी गुड हां जी कम संदरता भी ली दी पर आगे की दिस इज रपुर संदरता रिश्ता कम साड़ी रजिया तक होगी दखल को नहीं होगा कुछ स्टाफ हो गई आखिर जमा को पहले तो नहीं सॉन्ग वक्त हो खास कर गजल में देर रात थे लगाओ थे गजल सलम में देर रात लगाओ थे बिल्कुल ओ दिन अलावा मायो सॉन्ग करे हुआ तो शायरी जमा سافت مود والا سانگ کی ناغا میں رزاق رکھتا ہے نو خو خدر چو خیصہ ہوندی کی بلی سندر ہو رو بلکل خو زغارم چی ما یو غزل ریکارڈ کری دی زمون کا دی رسپیکٹیبل خیال محمد ہے سے یو غزل لی بیا سینے کس تا یا دونا نو زغارم چی آغا منوال سو پاس سر شیر بلکل آغا با مونگا پخبر کی خبر منوال تا آغا مورو جی جی مونگ سر اس تیار کم غزل دی او سندر دا قدرم دو رازے چی دا ورو دا آغا نپس پا مونگا لیلا ساری نور گپم لگو I'm not afraid.
ډیر زیات خسته غزل ام شاعری ام ماشاءالله ساس आवाज او موسیقي موسیقي تړون پور خبر راځي شپه چې استاد دې سوک دي استاد خو می سمجھتا څه مطلب استاد اته شاکینګ خبره ده دین علاوه زمو چې څومره لیجنډ دي کله چې ووکل ته زما هر چا نه عزت کړه کومه چې ماستر علي حیدر صاحب راشي هغه کمپوزیشن دي نو لږه دې عزت کړه یا ملاوي دي ماته ماشاءالله نو دغه خو یو پیچ شو شاعری د چا لکه د دې خاص انتخاب یې کنه د هر چا شعر نه یا غزل کې وی نه د هر چا خو نه وی ما خو سلیکټډ کار کوم چې ښه شاعری وي مووی د پاره هم داسې کوم چا یا کمرشل سانګ وي یا بل څه سانګ وي مووی د پاره سانګ وي نو اول شاعری ته ګورم ځکه چې بیا اودینس ته مطلب خنه نو ښه شاعری انتخاب کوم شاعرانو کې داسې فخ لکه څوک د دې چا شاعري ستا خوښه ده د چا خواږه دي ستا یو شاعر نوم به نه اخلم شاعران خو ټول دي خو لکه خاص یو بس د چا شاعري مې خوښه شوه بس هغه غني خان بابا شاعري مې ډېره زیاته خوښه دي نه علاوه کیا بات ده بس اوس خو ده او دې نه علاوه بس اوس ده نه علاوه د بل چا نوم مو شو فلال ضرورت نه شته نو خو زموږ ماشاءالله ډېر شاعران دي او ټول په خپل ځای باندې ډېر ښه شاعري کوي بچ د چا ښه شاعري نه بس هغه بس مونږ هغه وایو دا ډېره ښه خبره ده قدرمندو لیلا مونږ سره سره گپ شپ سره مونږ لګو او د دې نه خوړین غټ امتحان هم په دې را روان دي مونږ د دې نه د لاک هم اورو او راځي چې وخسته غونډه کې خوګه سندره د لیلا په خو غواز کې سرستا سومګه په شریک وو Oh,
राशा मामा जुए दिली बनी दी कदर मंदो करे चार मामा जुए ओली बनी नो गर्जान थे न साथे सिंगर चिस्तार मामा जुए ली बनी दी नहीं चिदा खबर से संदर्भ राजी संदर्भ खाद मामा जुए पूरा खबर राय दशपा द जन पाह कल दिनोर से ख्याल दिल का मख के वादे के मख पबर जी अरस खत्म में फिनिश करना सो असे ड्रीम्स को मेरे हाई हाई करते थी और उम्मीद लरम अल्लाह ने मिदा उम्मीद दे चुकू रखी ही इंशाल्लाह फ्यूचर कैरियर मख के पो दे तलल गौर को अखबल मेहनत पर बल बांधे टैलेंट पर बल बांधे बसा में ख्वाहिशा थी और वादा वारे के खिलाफ में सोच नहीं करे ना लख वड़े हैं वहाँ गुरु बल्लस का लफ अल्लाह ना वड़ा जा खजा खेल जा तो उस वड़े मुंगा दो बाई पड़ा ना ओ माशू में नकुईगी ओ यो सरिता तू भी दिच्छी भी जिता सर्वाधो कुम अगस्ता लक कदरमंदी तीन कोखे नुता बता सरी जरूरत है बिल्कुल जिस्ता सो रिस्पेक्ट को मा हो रहा जमा वादा नशीब को ले जाके चिदा खुदेर खले की नो हर चासर को भी इंसान वादा ना चिदा ये इंसान तो डी रजियात अखो खशी जैसे खो खशी जी बिल्कुल अगर परिश्ते आवरा शमा मजबूत ले बनी तब से तो गिरा खशी तेरे जान पट्टा ना बताना था जड़ा ना खबर हो बस माता एकदम जड़ा रहा शूटिंग हुआ आगे ना पस मारे तो वो एक्टिंग ना को उस वक्त खैर मुंह तो यो दस यो बोलकर मुंह की रेलांग जरूरी है पस मखाम उस सिंगर को लेकिन पस मचा जब पस मखाम जब बाहर लगे यो रेलांग मखाम खाज मुंह का दरमंद होता है देख मेरे तो वाले जब पस और दावर तो वाया ची फर्स्ट का गलतियां खुद अर्चन की और ता नहीं वो गलती शुरा और ता अपन कोर की धरोर कमीस पे इस्त्री बांधो सुसु ना रोर को मिनिस्टा अबू यार खाना प्ला तब लाल कमीस पे इस्त्री बांधो सुसु और बाबा दरा को अगर ता उस दी हद पूरी हो सकी जगह ता बखी और तब डेर माजूब डेर जैसे पर आजीजाना मूड बांध जगह ता वैसी ना बाबा पकड़ते दावत सिंह एक्टिंग के जी पूरा अब खैर देखा ना दोबारा बदस नहीं की सॉरी आस सॉरी दस गप तुझे से ओके देख कर मन दो दा पूजी जम कर दी होगी मन मनी डेला कि बस सॉरी और दा के मिस खैर को सॉरी दस मसल नहीं था राजा जी वो दे दी खस्ता होने की बारे सन्नरा आई ना बस मैं हम दे सारी नोल खबर को जमीने ओ, जमीने दखल को नौड़म सुना सुना
نازونه قدمونه دا دا خټک شو کنه خدار ته وای چې دا جون سنگا پارتنر دې بګار دې کوفرس کا انسان کې چې تل واده تم نوډو شو چې واده به خیر دې تاسو باندې شي سم واده پس نو څه بدلې ګم سره سره پاره خښته غوږ کې رښتې نه مې نه فاینی از دې بالکل لا کا نه کې دا ساخري فیصله نه خدای دار ته ستاسو کم قسم انسان خو هي بس کم چې اونیسټ وي خی اخلاق وي زړه صفائی زړه کې ګندګي نه بس کته دا کوم ادم نشي کولی لکه دا څه کسان به تا تړل کم ملوي لیلا خوراک کنه پینا دې کې څه پوتي نه خوراک باندې کې ته وسمه کوي دې نه کوم خوراک نه کې نه ماشاءالله زه به ټایم خوراک کوم بشمنی کې بل جماعتي نه پد دوړې مخ وړاندې او کلر ډریسینګ کلر نه کوم پختي ډریس کې می بلیک کلر مې ډېر زیات خوښ دی او دسي یلو سن فلاور یلو یاغه مې خوښ دی جی او بس کم کلر شما سره سوټ کې نو بس هغه کلر ډېر زیات یوز کوم زما چې کم کلر نه ستاسو په ګول نه کېږي کوم رنګ تاسو چې کم کلر شو نه لیکم تاسو ماشاله ښه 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 بالکل ماته نه کېږي شو وخت نشي رومانٹک مود والا جی نے ماتا رومانٹک سانگس میں فختی اور رومانٹک شاعری میں ڈر فخا تھا بس کم چی شاعری بک ملا اس بس او ام رومانٹک بس دا می ادر یا پکا نہ جتے مو تا سن سو اے کرا نہ ہے بس خلا تے یاد نہیں تھی اللہ خبر گران قدر من دا ما تا یاد نہ دی جچ نے تا دا خبر نہیں یاد دی دا بڑے گران شی پکار دے سن سو او اے کنا نو یو ٹپا چربی تا روبئی غزل سندرا سو ہوا ہے سندر وہی ہوئے ماں تاسو اجازت نہیں نا اجازت جی مہربان زما یو سانگ تھی شاکر زیب استاد کمپوز کری تھا اگر موسیقی تھا تے شاعر زما شاعری آستا تے شاعر زما شاعری آستا تے دل بھر یہ سما تے دل بھر یہ سما دل بھری یمستا تے شاعر یہ سما شاعری یمستا ڈیر لیلا زمگ چونکہ دا ٹائمنگ ہم رسی دا دی پروگرام او تے زمگ دی پروگرام تراغی سبا ہون تراغی دی چینل تراغی نو دا سہر پزیر کی لکا تس زمگ دی قدر مندر تا ڈالے کور واری سویر واری زمگ دی چینل پاک لا زمگ دی ٹیم پاک لا زمگ دی پروگرام پاک لا دو دنی سروش پا خبری اول خو څنګه چې ما سٹارټ کړل چې سباون چینل ټول ټیم او اصل زیادہ سر کم چې د دې پروګرام پروڈیوسر دی نو هغه ډېر زیاته مشکوره یم ډېر زیاته مننه او د زړه نه هغه زما ریسپیکټ کی او زه هم د هغه ریسپیکټ کوم او ان شاء الله هغه په ما امید لرم چې داسې به راغاړي او دا نوې چینل دی الله کې چې سباون چینل دی ښه آباد لري او ښه کامیاب شي ان شاء الله ډیر مننه جی ګرانو قدرمندو بالکل سباون چینل ته موږ دا بیا هم راولو بیا به هم راولو دا زموږ قدرمندو سندرغاړي دي او هر پروګرام به زموږ دا کوشش وي چې موږ ښه سندرغاړي راغوړو داسې نوموړې سندارې هم او سره وسره نوې سندرغاړي هم ځکه چې نوی کل سباون غواړي چې هغې ته یو ډاډګیرنه ملو شي چې دا چینل نور مخبره لاړ شي د خپلو سندرغاړو په حق لباندې قدرمندو پتلو تلو کې به موږ د لیلا نه یو سندره بله هم اورو خو اجازه به تاسو نه واخلو ځکه چې زموږ ټایمنګ داسې دي او د راتلونکي پروګرام د نغمزار انتظار کوي اوس خپل کوربنه خالد یاسمین له اجازه ورکړي د الله په امان لره لره لا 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 لره لره لا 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 لره لره لا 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 لا